تاماد خوراک‌ها ارزان جوه که مردم خریده بیتونه. خواسته مشکلات مردم توجه کنه. که ورزشکارا را حمایت کنه. با آموزش دختران توجه کنه. در ادامه برنامه‌های صدای مردم این بار به ولایت بغلان آمده ایم. ولایت کلیدی که 8 ولایت شمالی افغانستان را با مرکز وصل می کند. باشندگان بغلان اما در نتیجه سرازیر شدن سیلاب‌های پسین زیان‌های هنگفت مالی و جانی را متحمل شدند. در نتیجه این سیلاب‌ها ده‌ها تن جان باختند و صدها تن دیگر هم آواره و بیخانه شدند. اما 3 سال پس از حاکمیت دوباره امارت اسلامی وضعیت در بغلان چگونه است؟ از امنیت گرفته تا اقتصاد، بازسازی، معارف، تحصیلات عالی و صحت چه کارهای در این ولایت صورت گرفته است؟ مهمتر از اینها چقدر با آسیب دیدگان سیلاب‌های پسین به گونه باید آن رسیدگی شده؟ اینجا صدای مردم است، این بار از بغلان. اما پیش از آن زندگی اینجا در چرخش است. بغلان 12مین ولایت پرنفوذ کشور با مساحت 18.255 کیلومتر مربع و جمعیت بیش از 1 میلیون نفر در شمال افغانستان واقع است. شریان مواصلاتی بین ولایت‌های شمال با مرکز و جنوب کشور می باشد. بغلان از طرف شمال به تخار، از شمال شرق به کندوز، از جنوب شرق به پنجشیر، از جنوب به پروان و از غرب به ولایت‌های سمنگان و بامیان محدود شده است. ولسوالی‌های خوست و فرنگ، گذرگاه نور، اندراب، دهسلا، بلحصار، نهرین، جلگه، برکه، خنجان، دوشی، بغلان جدید، تالا و برفک، دهان غوری و شهر پلخمری مرکز این ولایت می باشد. بغلان از جمله ولایت‌های صنعتی کشور نیز به شمار می رود. فابریکه‌های تولیدی سمنت غوری، نساجی افغان، قند بغلان، سپینزر، تأسیسات معدن زغالسنگ، بایسازی سیلو، تصدی کاموز و میکانیزی زراعتی و فابریکه‌های تولیدی زمانی در این ولایت از اهمیت بالای برخوردار بودند. از این میان فابریکه سمنت غوری و نساجی افغان پلخمری هنوز هم فعالیت دارند. اما برخی از این فابریکه ها که در جریان جنگ های 4 دهه اخیر در کشور از فعالیت باز ماندند، تلاش ها برای بازسازی این فابریکه ها جریان دارد که با ساخت و آغاز کار در آن زمینه اشتغال برای شماری از مردم فراهم خواهد شد.
محصولات اولیه کشاورزی بغلان در سال 1974 پنبه بود که به همین منظور فابریکه تولید قند صنعتی بغلان تحت نظارت جمهوری چک در دهه 1940 میلادی آغاز به فعالیت کرده بود. حسای هم انگور، پسته و انار از فرآورده‌های بوغی این ولایت به شمار می‌روند. پرورش و تولید ابریشم، دامداری به ویژه پرورش گوسفند قرقال در این ولایت مروج است. بر بنیاد سروی مشترک وزارت زراعت و اداره ملی احصایه، بغلان با داشتن 19.7 هزار هکتار شالیزار و تولید 63 هزار تن برنج در سال جایگاه سوم تولیدی برنج در افغانستان را دارست. برنج بغلانی از لذت خاص برخوردار بوده و شهرت بسزای در سطح کشور دارد. در کنار این محصولات دیگر مانند کچالو، پیاز، جواری و نخود و کشت و پرورش خربوزه و تربوز در ولسوالی‌های بغلان مرکزی، دهنه غوری و دوشی مروج است. طبیعت این ولایت سالانه توجه گردشگران زیادی را به خود جلب می کند و از این راه هم عواید را برای مردم این ولایت به میان می آورد. اما در سال روان خورشیدی خشم طبیعت در این ولایت در کنار تخریب زمین‌های زراعتی از مردم این ولایت نیز قربانی‌های زیادی گرفت و خانواده‌های زیادی را به ماتم نشاند. اما کمک‌های حکومت محلی و نهادهای داخلی و خارجی چقدر توانسته بر چالش‌های آسیب دیدگان سیلاب‌های بغلان نقطه پایان بگذارد؟ خان حساب امارت اسلامی ما هم قدر تاول از ما خیلی خدمت هم کرد، همکارم شد، تشکر. عایز واد رخ به زمستان آمده بیاد رقم از بول موضوع مثلا یک چیز آب خوردن، یک چیز زمستانی، مثلا زمستان آمده دیگه تا هر چیز ما لازم داریم. باز ما از امارت اسلامی هم است که بعد دو تا اشتکاک دو تا طفلک خود بچه‌ای خدای دست دادیم، اشتکای خدای دست دادیم، دیگه آب خوردن نداریم، دیگه هم کمک به مردم شیخ جلال دیگه بازسازی دمی مردم شیخ جلال امارت اسلامی دیگه هم تاجرای در خارج داخل افغانستان که است بعد ما از او تشکری میکنیم. بعد هم دیگه دوباره دمی مردم کمک کنه که بعد مردم در زمستان رو به زمستان آمدن از بعد مردم اینا گفتن که بعد ما بازسازی جور میکنیم. بازسازی هم معلوم نشد برادر عزیز. 7 نفر خدای دست دادیم، فامیل خدا امیالی که اتاق ما نداریم، شتنی نداریم، اتاقای ما رو سیل برده. ای قماندان امنیت، ای رئیس امنیت، ای ولسوال صاحب، ای قماندان امنیت صاحب، خواهش نماست به زودی ما مردم بخره. ما مردم زمستان رسیده چیز خدا نداریم. در خیمه زندگی میکنیم، ای بعد دیگه در زمستان شد در خیمه زندگی نمیشه. ما امارات اسلامی خواهش داریم که باید خدمت زمستانی ما را اتاق درست بکنه، جا زندگی ما را، مکان ما را. زمستان آمدن ما آب خوردن نداریم، در خیمه سرد میشینیم. نمیشه فقط کمک و همکاریش هم میخوایم که برای ما کمک کنه، دیگه توجهش سر ما مردم باشه. ما مردم غریب و خوار و غریب هستیم، ظالمکار هستیم، دیگه چیز نداریم. خواهش ما از امارت اسلامی است که قبلا کمک برای ما آمده بود، دیگه دستشان در نکنه، بازم برای ما زمین و چیزا وعده کرده بود، تا هنوز نآمده. آب نداریم، دیگه خیلی چیزا نداریم. با منطقه زمستان آمده رئیس، تا هنوز داخل خیمه ها زندگی میکنیم. از این پس خنک میشود، دیگه ما نمیتونیم زندگی کرده. تیم برنامه صدای مردم این بار به ولایت بغلان آمدند تا پل ارتباطی میان مردم و مسئولان باشند.
سلام، وقت شما بخیر. به برنامه صدای مردم از ولایت بغلان خوش آمدید. من رازق یار هستم و مهمانان این برنامه صدای مردم هم آقایان مولوی عبدالرحمن حقانی والی ولایت بغلان، دکتر مسعود احمدی رئیس صحت عامه ولایت بغلان، عبدالمتین آخوندزاده رئیس اقتصاد ولایت بغلان و محمد ولی بغلانی بزرگ قوم هستند. در کنار اینها بینندگان عزیز، جمع از بزرگان، عالمان دین و جوانان بغلانی هم اینجا در برنامه با ما حضور دارند و صدای مردم بغلان را به گوش مسئولین محلی و مرکزی از طریق برنامه صدای مردم خواهند رساند. بسیار تشکر جناب والی و مهمانان دیگر گرامی که زمینه این گفتگو را فراهم ساختن. آقای حقانی، در ابتدا میشه وضعیت کلی ولایت بغلان را تشریح کنین. چه تصویری از این ولایت به عنوان فرد درجه اول به ذهن شما است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د بغلان ولایت یو مهم ولایت دی. د بغلان ولایت د افغانستان د شمالي ولایتو او د افغانستان د جنوبي ولایتو او د افغانستان د پایتخت کابل د وصل لار ده. او بغلان ولایت یو ډیر مهم معادن لري، الخصوص د سنگ زغال ډیر په ډیر غټ انداز باندې، غټ تعداد باندې دلته معدنونه لري. د طلا معدن سته دی، د سنگ مرمر معدن سته دی. او د بغلان ولایت یو زراعتي او صنعتي ولایت دی. او د بغلان ولایت دلته مختلف قومونه پکې میشته دي، ډیر مهم او با حیثیت او ډیر د یو ښه ساحې و، د ښه زراعت و، د ښه اوبو خاوند ولایت دی. صحیح. ولی د ما پوښتنه بل څه ده ول صاحب، وضعیت څه ډول ارزوئ په دغه ولایت کې چې تاسو یې حاکم یاستئ؟ په دې ولایت کې الحمدلله وضعیت ډیر ښه دی. د امنیت په بخش کې الحمدلله زموږ د ولایت امنیت 100% کې تأمین دی. د مرکز په شمول په ټولو ولسوالیو کې 15 ولسوالۍ لري بغلان ولایت. نو د بغلان ولایت مرکز او په 15 ولسوالیو کې 100% کې امنیت تأمین دی او زموږ ولس او ملت خوشحاله و راضي دی. یعنی د وضعیت نه تاسو راضي یاستئ؟ کوم روان وضعیت په بغلان کې ده د هر لحاظ نه؟ الحمدلله بالکل راضي یو. صحیح. انشاءالله نور مواردو ته تاسو ته بیرته حتما راگرزو. ولی آقای آخوندزاده، در بخش اقتصاد در 3 سال گذشته چه کارهای اساسی و بنیادی به مردم ولایت بغلان صورت گرفته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بغلان ولایت کې خو په تیرو 3 کالو کې د اقتصاد برخه کې مهم کارونه سوي دي. یو زیات مهم کار چې هغه ټولو ته معلوم ده چې په اقتصاد کې زیات تاثیر لري، هغه امنیت ته چې د ټولو ولسوالیو رابطه له مرکز سره چې په مخکې وختونو کې له فتوحاتو مخکې د امنیت وجود نه درلوده، نو اقتصادي وده دلته ډیره کمه وه. اوس لپاره الحمدلله دغه مشکل نشته. دلته د بین المللي مؤسساتو له طریقه او خپله د اسلامي امارت د ولایت له طرفه داسې برنامې ډېرې عملي سوي دي. د زراعت په برخه کې، د صنعت برخه کې، د موږ فابریکې په برخه کې، دا اوس چې موږ کوم فابریکه کې ناست یو دا فعاله سوله، د نساجي فابریکه فعاله سوله، د موږ د سیمټ خانې فابریکه تولیدات یې ډېر زیات سول، په لوړه کچه ترمیم سوله. همدا رقم د اوبو بندونه، کانالونه، زراعت په دې برخو کې ډېر کارونه سوي دي. مهمې پروژې اوس هم لاس لاندې دي او خلکو ته خدمت سوی د زراعت پر. بله. صحیح. د فابریکو کې مثلا تاسو وویلې چې وروسته له یو اوږده ځنډ نه د 2 کار بیا پیل سوی او ځینې نورو مواردو ته هم اشاره وکړه. په دې مواردو زه اخوندزاده صاحب تاسو سره تفصیلي بحث کوم، ولی که 3 اساسي او مهمې لاسته راوړنې تاسو د خپل د کار په حیطه کې ووایئ، څه مو کړي خلکو ته په تېرو 3 کلونو کې؟ په تېرو 3 کلونو کې د اقتصاد د ریاست له خوا نه
موږ یو مهم کار کړی دی هغه دا ده چې مخکې له فتح نه د خارجي مؤسساتو او د ملل متحد د کومکي دفترونو حضور بغلان کې ډېر کم و ځکه چې دلته هوایي میدان هم بغلان نه درلوده او کومې لارې چې له مرکز نه او یا له زون نه دلته بغلان سره وصل وي په غلارو کې نامني وه دلته د مؤسساتو فعالیتونه ډېر کمرنګ وو موږ دې ته زمینه برابره کړله چې مؤسساتو کومکونه راجذب کړو بغلان ته او دلته غټې پروژې د دوی تطبیق شولې او اوس هم د تطبیق په حال کې مثلا د غټې پروژې چې وایي دا کوم دي؟ غټې پروژې د زراعت په برخه کې موږ FAO دفتر دلته حضور اوس لري په بغلان کې د سږ کال لپاره دوی تقریبا 23,000 دهقانانو ته اصلاح شوي تخمونه سپین کوټ تور کوټ دا توزیع کړل همداسې د WFP د خوراکي بین الملل د خوراکي سازمان دا په ټولو ولسوالیو کې اوس حضور لري او خلکو ته خوراکي مرستې توزیع کوي او نور انکشافي د UNDP طرف نه چکدمونه بندونه د اوبو کانالونه سربندونه دا عملاً اوس د رغېدو په حال کې د موږ تېر کال تاسې په جریان کې 248 نیمه انکشافي پروژې په شپږو ولسوالیو کې تاله برفا کاندرابونو دې کې افتتاح کړلې نو دغه موږ لاسته راوړنې دي په دې فتوحاتو نه وروسته. ډیره زیاته مننه کور اومدن انشاءالله تاسو ته بیرته راگرزو. ولی آقای احمدی شما به عنوان فرد درجه یک سکتور صحت ولایت بغلان چقدر از خدمات صحی که به باشندگان این ولایت عرضه میشه راضی هستین؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه نیکې هیلې احترامات وړاندې کوو تاسو ته ستاسو د تلویزیون درنو لیدونکو او اورېدونکو ته ستاسو د جناب والي صاحب او درون بل میلمه د قومي سپین ږیری د اقتصاد رئیس صاحب او درانه حاضرین چې دلته دي د ټولو په اجازه باندې موږ به داسې لنډ په صحي توګه باندې د صحي پروفایل د ولایت تاسو ته تشریح کړو. په بغلان ولایت کې موږ یو ولایتي روغتون لرو، دوه د ولسوالۍ روغتونونه دي چې یو په مرکزي بغلان کې ده، یو په نهرین کې ده، یو د معتادینو 40 بستره روغتون لرو، یو د معتادینو د ماشومانو او د ښځو په برخه کې 40 بستره روغتون چې تازه یې هڅې پیل شوي دي، په هغه کې یو تعداد پرسونل استخدام شوي دي خو لا افتتاح شوی نه ده. یو کلینیک چې د CC په اندازه باندې د کوچیانو په برخه کې فعالیت کوي، یو روغتیایي مراکز د آغاخان له مؤسسې سره دي، 4 موبایل ټیمونه او 9 ثابت ټیمونه د ORCD له مؤسسې سره دي، 3 FHH د MSI له مؤسسې سره دي، یو د بیارغونې د معلولینو په برخه کې د بیارغونې مرکز د HDDO له مؤسسې سره، 4 مرکز د IMC له مؤسسې سره او یو مرکز د SDCO له مؤسسې سره او 8 ټیمونه چې هغه په واکسینونو په برخه کې په اوتریچ کې کار کوي د AKF یا د آغاخان فاونډیشن د خوا نه چې آغاخان البته مخکې هم یو برخه چې ما یاده کړله هغه یو صحي برخه ده آغاخان او بل خپله د آغاخان فاونډیشن ده. دغه ټیمونه هم په ساحو کې کار کوي او خپل راپورونه د آغاخان د صحي برخې سره شریکوي. دغه په ټوله کې د موږ په ولایت کې په صحي پروفایل ده او دغه صحي خدمات ټولو هیوادوالو ته وړاندې کوي. تاسو ته بهتره معلومیږي چې څه باندې 14 لکه نفوس اټکل شوی ده د بغلان او په دغه نفوس کې لله الحمد حدودا د 8 تر 15% نه لوړه فیصدي ساحه د عامه روغتیا د وزارت د روغتیایي مراکزو په کاوریج کې ده، د پوشش لاندې ده. هڅه هم د عامه روغتیا د یو رئیس په توګه زموږ د ریاست د عامه روغتیا د وزارت تل دا وي چې هغه برخې چې سپینې ساحې موږ ورته وایو هغه سپینو ساحو دپاره مو هم هڅه دا ده لیستونه د ولسوالانو په همکارۍ د ناظمینو په همکارۍ شریک شوي دي له موږ سره او د موږ په وسیله د وزارت سره چې په راتلونکي کې هر روغتیایي مرکز چې بغلان ولایت ته راځي نو اولویت به زموږ دپاره هغه سپینې ساحې وي چې تر دې دمه ورته صحي خدماتو ته لاسرسی نشته. د کمیت د نظر نه داسې ښکاري چې کلینیکونه او روغتونونه ماشاءالله بیخي ډیر دي ولی کیفیت هم مهم ده. څونه د صحي یا روغتیایي خدمات چې بغلانیانو ته وړاندې کیږي په دغه ولایت کې دا د کیفیت د نظر نه کیدای شي په باندې حساب وسي؟ بلې تاسو ته بهتره معلومیږي ما مخکې یادونه وکړه چې موږ 2 د ولسوالۍ روغتونونه لرو او یو ولایتي روغتون لرو. هغه خدمات چې د عامه روغتیا د وزارت په پاکیج کې د ولایتي روغتون دپاره چې کوم پاکیج هلته تعریف شوی ده په هغه اندازه خدمات لله الحمد خلکو ته وړاندې کیږي. یعنې تاسو رضایت لرئ د دې نه چې کوم روغتیایي خدمات چې وړاندې کیږي د دو کیفیت سم ده او د ولس رضایت هم په دې برخه کې ترلاسه کړی؟
بلې که لږ که وخت راکړي زه درته لږ تشریح ورکوم لله الحمد د اسلامي امارت له راتګ نه وروسته دغه مخکې چې کوم ولایتي پروفایل ما تشریح اجازه راکړي زه به دا لږ کوم چې د اسلامي امارت له راتګ نه وروسته څه سوي دي په دغو روغتیایي مراکزو کې 24 FHH د اسلامي امارت له راتګ نه وروسته په سپینو ساحو کې تازه احداث شوي دي دغه 4 موبایل ټیمه او 9 ثابت روغتیایي مراکز چې د وارشډي سره دي دا جدید دي یعنی دا د اسلامي امارت له راتلو نه وروسته راغلي دي په 3 FHH چې د MSI سره دي دا جدید دي په همدې ډول 4 روغتیایي مراکز چې د IMC سره دي دا جدید دي د بیا رغونې مرکز چې تازه فعالیت پیل کړی دا جدید ده یعنی په دې معنی که موږ دغه کټګوري راواخلو په ډېره بریده قضاوت به یې داسې وکړو چې موږ مخکې څنګه وو اوس څنګه یو زه دا منم زموږ خدمات چې دي دا د بشر خدمات دي او د بشر په خدماتو کې تل نیمګړتیاوې وي زه دا منم چې کیدای شي ولسونه په سل کې د موږ نه راضي نه وي یا د دې خدماتو نه راضي نه وي خو هڅه مو دا ده چې دا خدمات لا پسې معیاري کړو خو لله الحمد د پخوا په تناسب موږ ښه طرف ته روان یو او ښه طرف ته بیلګې لرو څه شی چې وایم انشاءالله ټول ولس هم د دې شاهد هغوی یې ویني دوی حتما پی باندې قضاوت کوي ولی آقای بغلانی خب اصلی ترین چالش های مردم بغلان چه است؟ بسم الله الرحمن الرحیم د بشر خو تل ناشکره ده او دا شکر نه باسي کله که 30 کلن ژوند ته وګورو او ننني ژوند ته وګورو نو لله الحمد په ټول افغانستان کې امنیت اخوات وروري زراعت فرهنګ اسلامي علوم دا پرمختګ کړی ده هغه ژوند چې 30 کاله مخکې د سپین ږیري ناستې موږ درلوده نن نه ده که د همسایګانو مملکتو ته لاړ شو لږ باید گذر وکړو کومه قیمتي وقایتي چې په پاکستان کې موږ ګاونډی ده کومه چې په ایران کې ده کومه چې په سعودي عربستان کې ده کومه چې تاجکستان کې ده دلته تخمینا لغه مملکتو نه 80% د موږ د خلکو ژوند ښه ده ولې بیا هم تکافو او کافي نه ده حادثه وهان په کار ده چې موږ د خپل ژوند ته نورم وده ورکو خپل قام راټول کو او خپل نیمګړتیاوې په امارت سره خلکو سره په یو لاس کو او دا په مخ ویسو بله دغه نیمګړتیاوې چې تاسو وایئ چې باید دا له منځه ویوړل سي مشخصا د بغلان په سطحه څه دي د بغلان په سطحه باید اوبه ښې اداره کړو باید مالداري ښه میکانیزه بڼه ونیسي باید صحت لکه څنګه رئیس صاحب وویل لا نور ښه سي لکه څنګه چې رئیس صاحب اخندزاده صاحب وویل اقتصاد نور ښه سي لکه څنګه چې مهاجرین دي باید دا جلب سي موږ بغلان کې ډېر ښه تاجران لرو سرمایه ګزاران لرو په خارج کې دا باید راجلب سي هلته راسي ډېرې راغلي دي ډېره سرمایه راوړې ده ځکه امنیت ده دلته هغه ده تعلیم ده باید دې نه نور هم زیات سي ښه په عصري سیستم سي نور مالداري ده مثلا فابریکې دي وړې او زیاتې غټې فابریکې دلته جوړې دي نو د جوړېدو په حال کې سي کله چې دا په سړک موږ تېرېږو موږ دا شاهد وینو 3 کاله کې دغه د وطن بڼه تغییر کړی ده باغونه اپارتمانونه تعمیرونه وړې فابریکې صنعت زراعت دې ډېر وده کړې ده دا نور هم باید وده وکړي او بغلان د نورو ولایتونه د خدای دا شکر ادا کوو چې له نورو نه ښه ده اقتصادي زراعتي وضع ښه ده ګورې د ما پوښتنه ډېره واضح ده مثلا د بغلان یو عادي وګړی څه ستونزو سره مخ ده دا اوس ستونزې خو ما اول درته وویل چې ستونزې خو خامخا لرو ځکه بیکاري ده جنګ ده 23 کاله د خارجیانو سره جنګ سوی ده دلته به خامخا کمبوتات وي یو نیم کس به بیکاره وي خو د نورو ولایتو په پرتله نه مشکل به لري لکه په زراعت کې په اقتصاد کې بیکاري کې دا مشکلات خو خامخا سته دي دا خو داسې نه ده چې 100% کې هر څه ګلي ګلزار دي ځکه د جنګ نه راوتی مملکت ده یو وروسته پاتې مملکت ده له جهان سره په دښمنۍ بدۍ اخته ده دې ته چې وګورې موږ 15% په هر څه کې صحیح کامیابه یو په دې کې چې وګورې 15% موږ بغلان ولایت الحمدلله نور خلکو نه حتی له همسایه ملکونو نه کامیابه په مخ ده یعنې تاسو د یو قومي مشر په صفت په ډاډ سره دا ویلی سئ چې په بغلان کې وضعیت مخ په ښه کېدو ده او ښې خواته روان ده بالکل دا زه اطمینان در کوم او دا به د خلک هم ویني موږ یې وینو چې دا 100% کې په مخ روان ده او په دې باندې زه مطمئنه یم دا خلک زموږ قوم دي زموږ وروڼه دي سلامت اوسئ کور ودان انشاءالله نورې ډېرې پوښتنې ستا زه به تاسو سره شریکې کړم
ولې حقاني صاحب بغلان یو له هغو ولایتونو نه ده چې وروستیو سیلابو سخت وځاپه، ډېرو کسانو خپل ژوند د لاسه ورکړ، ډېر کسان بېځایه سوه، کورونه یې له لاسه ورکړه او حتی زراعتي ځمکې یې له لاسه ورکړې. د دوی مشخص آمار سته تاسو سره چې مثلا په بغلان کې څونه خلکو ته زیان اوښتی د تېرو سیلابونو په پایله کې؟ بغلان ولایت کې خو دغه الهي حادثات راله او خلق متضرره سوه، په سوو خلق شهیدان سوه، په سوو زخمیان سوه، په سوو کورونه متضرر او تخریب سوه، په سوو کورونه نیمه تخریب سوه او په سوو جریبونه حتی په زرو جریبونه مځکې تخریب سوې. اموال مواشي د دې ملت خسارمن او حتی په زرو باندې متضرر او ختم سوه. خو البته په دغه وخت کې چې د الهي حادثات راځي خو اسلامي امارت د مشرتابه د هدایت په اساس باندې د دې خلکو سره همزمانه د حادثې د پیښېدو سره او د دې الهي آفات یا د الهي عذاب د پیښېدو سره اسلامي امارت خپل د هوایي ځواکونو او د ځمکني ځواکونو څخه کار واخیستی او د خلکو مشکلاتو ته رسیدګي وکړه، خلکو ته غذایي مواد ورسول او د یخني څخه د نجات مواد یې ورسول، سرپناه ورسول، د صحت لپاره یې کوشش وکړي، ادویه او ډاکټران ورسېدل، د خلکو دپاره خدمت وسو. د خپل وس مطابق امارت خپل ملت ولس ته خدمت وکړي. بسیار زیاد تشکر. بیننده ادامه برنامه پس از وقفه باشید. به ادامه برنامه صدای مردم از بغلان خوش آمدید. دغه موارد تاسو اشاره وکړه حقاني صاحب، دا تر ډیره هغه ابتدایي موارد دي چې وروسته د دې نه چې یوه طبیعي پیښه کیږي حکومت ورته اقدام کوي. ولې یو چا چې مثلا په دغو وروستیو سیلابونو کې هم خپل کور له لاسه ورکړی، هم د خپل باغ له لاسه ورکړی او په کورنۍ کې یو کس دوه کسه هم همدارنګه خپل ژوند له لاسه ورکړی، دو سره تاسو څه کړي عملا تر اوسه پورې؟ څونه مو د دو لاسنیوی کړی چې دوی بیرته د خپل عادي ژوند ته مخه کړي؟ د دې دپاره الحمدلله اسلامي امارت چې څه یې وس هغه یې کړي دي. زموږ د اسلامي امارت د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال الحاج نابرادر اخوند صاحب خپله دلته راغی او پیسې راوړي، په دې خلکو باندې پیسې نقدي کومک توزیع کوي او د شهید د پی شهید په سر باندې 1 لک افغانۍ ورکړي. همدارنګه دغسې په خیریه بنسټونو او په دغه بشردوسه مؤسساتو باندې غږ وسو، هغو هم د خپل وس مطابق د دې خلکو سره کومکونه وکړه. همدارنګه د خلکو ته موږ دا کوشش وکړو چې اسلامي امارت مشرتابه علی قدر امیرالمؤمنین حفظه الله تعالی هغه ته موږ دلته د مځکې دغه څخه موږ د مځکې غوښتنه وکړه او بیا هم پیشنهادونه ورولېږله د شخصي کس په لاس باندې چې هغه شخص ما د دغه دپاره موظف کړي چې ته به بس مستقیم ځې، دا پیشنهاد به وړې مشرتابه ته بې رسه، دا خوا به منظوري راوړې. نو او دلته مو د دوی دپاره برکي ولسوالۍ کې یو شارک افتتاح کوي. نو انشاءالله د دوی دپاره هلته کورونه جوړېږي، د هغه مځکې چې غوښتنه مو کړې، پیشنهاد مو کړی، د هغه منظوري چې راشي بیا انشاءالله 4 یا 5 شارګونه نور ورته جوړوو. نو انشاءالله د خلکو مشکلاتو ته به رسیدګي وشي. او هغه چا چې مثلا خپله زراعتي ځمکه له لاسه ورکړې، اوس عملا اوزګار ده، زمه یې را روان ده او زمې ته لکه پخوا به چې حاصل به یې خپل خرڅاوه او یو څه پیسې به یې په لاس ورتلې، اوس نه ورځي. دو ته څه کوئ؟ څه مو کړي؟ د دو دپاره مو هم اسلامي امارت د زراعت په بخش کې کوشش کړی دی چې د دوی هغه خساراتو برآورد وشي او د خپل وس مطابق به اسلامي امارت کومک ورسره کوي. همدارنګه د نورو خیریه بنسټونو او مؤسساتو څخه مو دا غوښتنه کړې ده چې تاسو په دغه برخه کې کومک وکړئ چې دا خلک بیرته پر پښو باندې ودرېږي او مشکل حل شي. بله اخوندزاده صاحب، دغه وروستي سیلابونه چې په بغلان کې اوس و، دا زیان نسبت نورو ولایتونو ته په افغانستان کې دلته ډېر و، څونه یې د خلکو اقتصاد ته صدمه رسولې؟ مخکې دغه جواب زه د مخکې پوښتنو په رابطه چې نور وضاحت زه درکړم، دا چې موږ
د ولایت مقام او یا نورو اداراتو د دغه آخري سیلابونو په اړه څه کړي دي. موږ یو خو هغه ابتدایي ارقام و چې هغه ډېر حقیقي نه وو. ټول شهیدان دي موږ په دغه سیلابونو کې تقریبا 160 کسه موږ هیوادوال شهیدان وو. او موږ آخري سروې چې د جناب والي صاحب په هدایت باندې یو کمیټه د 8 سکتوري ریاستونو نه تعین شوې وه. هغو کور په کور ټول ولایت د امارت له خوا نه سروې وسوله. د هغې سروې مخکې موږ 1415 کوره تخریب لرو په ټول بغلان کې. همداسې نور ارقام هم شته چې موږ 82 جوماتونه تخریب شوي دي، 16591 متره کانالونه هم تخریب شوي او 1255 متره سربندونه هم تخریب شوي، 171 کیلومتره سړک تخریب شوی، 145 پلچکونه دي موږ تخریب شوي، 11 غټ پلونه په دغه سیلابو کې تخریب شوي دي، 10,120 متره استنادي دیوالونه دي موږ تخریب شوي، 26 د اوبو د برقو لپاره چې کوم هغه جوړ شوي و آبي برقونه وو د اوبو دا له منځه تللي دي. او صحت رئیس صاحب ناسته دي موږ په سروې کې 20 کلینیکونه تقریبا تخریب شوي. د دې لپاره دغه کمیټه چې جناب والي صاحب تعین کړې وه دې دا سروې دقیق وکړله. موږ دغه ورځو کې دغه آخري ارقام توحید کړي دي. موږ یو برنامه لرو د والي صاحب په مشوره باندې د ملل متحد له ټولو څانګو سره د UN دفترونو سره څوک چې حضوري بغلان ته راتلی سي هغه به حضوري راځي او څوک چې آنلاین موږ هغو سره یو مجلس نیسو، دغه ارقام ورته وړاندې کوو. خیریه بنسټونو او UN دفترونو چې څومره تعهد په دې حصه کې وکړه هغه به هغه جوړوي. موږ سره وعدې کړي دي دې ورځو کې UNDP 300 کوره موږ سره وعده کړې ده چې په دې 3 ولسوالیو کې مرکزي بغلان، برکا او دانۍ غوري کې 300 کوره موږ دغه زیانمن شویو هیوادوالو ته جوړوي. همداسې د نورو سازمانونو د ملل متحد نه موږ تعهد اخلو څومره چې هغو په غاړه واخیستل مرسته یې وکړه هغه به دوی وکړي. پاتې به بیا موږ د ولایت مقام د مشرتابه سره شریکوي او انشاءالله د هیڅوک به بې کوره بغلان کې نه پاتې کېږي، بې مځکې به هم نه پاتې کېږي. دا خسارات امارت ورته ورکوي، ژمن دي ورته. او هغه زیربنایي او عامه سیمې چې تخریب شوي لکه مثلا کلینیکونه، پلونه، پلچکونه، استنادي دیوالونه، اوس بودیجه منظور شوي څونه په دغه بودیجه کې حداقل دې ته بودیجه اختصاص شوي د اسلامي امارت د خوا نه چې دا بیرته ورغول سي؟ فکر وکړئ هېڅ کومک نه کېږي، دغه بنسټونه تاسو وښودل دوی د مرسته ونه کړي په بغلان کې، خپله څه کوئ؟ ملي بودیجه خو مخکې له سیلابونو نه جوړه شوې وه. ما وویلی چې موږ له دوی سره دا شریکوو څومره چې دوی تعهد وکړي هغه د نور خو امارت دې ته ژمن ده، د مشرتابه دفتر د ولایت مقام دې ته ژمن ده. دا موږ ولس ته موږ مجبور یو، دا به موږ حق لري. موږ دوی ته کورونه هم جوړوو، د دوی پلچکونه هم جوړوو. تر خپله وسه پورې امارت به په دې حصه کې کوشش کوي، یعنې دا موږ نه پرېږدو په همدې رقم. دې ته فوق العاده بودیجه منظوریږي د مشرتابه لخوا او دا کارونه به کېږي. خو یو اطمینان زه ورکوم چې ملل متحد دفترونو ډېره وعده کړې ده موږ سره. ما مخکې یاده کړه چې 300 کوره موږ ته UNDP جوړوي، همدا رقم نورو دفترونو وعده کړې چې په دغه عامه ځایونو کې لکه پلچکونه، مکتبونه، کلینیکونه په دې کې هم دوی ژمن دي موږ سره مرستې کوي. او اقتصاد ته خو د خلکو یقیني زیان اړولی ده، ځکه چې د موږ بغلان خو 80% لا زیات د خلکو اقتصاد په زراعت باندې ولاړ ده. نو نه تنها چې مستقیم زراعت یې وځاپه، د اوبو کانالونه، سربندونه، د موږ نهرونه دا یې هم تخریب کړل چې دا خپله هم اقتصاد ته یوه ضربه وه. سړکونه یې تخریب کړل چې د موږ اوس هغه حاصلات د بازارونو ته، مارکیټونو ته په رسولو کې ستونزو سره مخ یو. نو اقتصادي زیان زیات و په بغلان کې د سیلابونو. ولی احمدي صاحب د روغتیا په برخه کې څه زیانونه واوښتل ولس ته د دغو سیلابونو په پایله کې، او آیا داسې ساري مرضونه هم پیدا شوي د ولس ترمنځ وروسته د دغو سیلابونو که نه؟ په لنډو کې راته ځواب کړئ. زه هیله کوم چې دې ته لږ تفصیلي جواب ورکوم ځکه دلته ډېر تفصیلي کار شوی ده. کله چې د سیلاب غمیزه رامنځته شوله، دقیقا د جمعې ورځ وه او وروسته د ماسپښین نه و،
سبا ته د شنبې په ورځ باندې موږ عاجله اضطراري غونډه راوغوښتله او په هغه وخت کې هغه مرحله وه چې مواصلاتي لاره د برکې سره قطع وه ځکه شیخ جلال کې سیل راغلی او د شیخ جلال هغه لاره چې برکې ته موږ باید لاړ شو د شیخ جلال باندې سپره وه نو دا لاره قطع وه یو شی یادونه کوم چې ټول هیوادوال د دې شاهدان اوسیږي یوازینی ارګان چې د دغه سیلابونو کې له موږ نه پیش قدم و هغه دفاع وزارت و ځکه چې هغوی هلیکوپټر یې درلودلې یعنی د جمعې په ورځ باندې سیلاب راغی او د یک شنبې په ورځ باندې د شنبې په ورځ 11 بجې لاره خلاصه سوله او د ماسخوتن ډوډۍ ما خپله په برکه کې خوړلې ده او سبا ته د یک شنبې په ورځ باندې زموږ ټیمونه په ساحه کې کار کوو تقریبا 14 ټیمه چې په دې کې دوه مو د هغه طرف ته ولېږل د خوستونو طرف ته ولېږل مو تباقي په برکه کې البته په دې هر ټیم کې په کثرت سره امبولانسونه او صحي پرسونل و که وخت لري چې زه درته تشریح کړم او که نه وي مخته ځو انشاءالله خپرونه مو اوږده ده 1 ساعت مکمل لا وخت لرو بیا کیدای شي تاسو پرې باندې خبرې وکړئ ډېر داسې لنډ راته ووایئ داسې مریضیانې پیدا سوي وروسته د دې سیلابونه چې هغه ساري دي که نه دغه شی زما په دغه تشریح کې انشاءالله چې دا حل کېدل بله یقینا موږ یو د سیلاب هغه عاجلې پیښې تاثیرات دي چې په ولس کې پرېږدي لکه اخندزاده صاحب وویل کورونه ړنګول دي سړکونه ړنګول دي دا دي او په همدغه ډول باندې د خلکو ژوند مختل کول دي یو په طبي اصطلاح کې چې موږ پوسټ فلډ ډیزاسټر ورته وایو یا هغه عواقب چې د سیلاب نه وروسته رامنځته کېږي چې هغه په هغه کې زیاتره اسهالات وي ساري ناروغۍ وي د دې دپاره لیله الحمد موږ په کافي اندازه ټیمونه موظف کړي دي ټول هیوادوال د دې شاهد دي چې تر دې دمه په بغلان کې داسې کوم آوتبریک نه ده حضار گرامی قسمی که از نام برنامه پیداست این برنامه صدای مردم است و بیشتر به شما سهم داده میشه من میخوایم شما پرسش ها و مشکلات اساسی که در ولایت بغلان داره را با مسئولین درجه یکی ولایت که اینجا در پنل با ما حضور دارن شریک بسازین وقت پرسش های شماست شما بفرمایید همکاران ما مایک را میاره برتون بسم الله الرحمن الرحیم له هر څه نه مخکې سلامونه نیک احترامات جناب والی صاحب ته اخونزاده صاحب ته او ډاکټر صاحب او نور ټول راغلو میلمنو ته زما پوښتنه دا ده له جناب والی صاحب څخه په عموم کې د پلخمري او د ولسوالۍ ښارونو د پراختیا لپاره مو کوم کارونه ترسره کړي دي او آینده ته له خیره تاسو څه پلان لرئ ډېره مننه کور ودان یو کس بل مخلو آقا آخر که هغه هیوادوال ناست ده که مایک دو تا ورسوی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته عرض ادب و احترام خدمت شما مسئولین محترم موسفیدان عزیز جوانان عزیز و کارمندان رسانه عبیدالله سم ظاهری تخلص میکنم باشنده ولایت بغلان فارغ 15 زراعت هستم سوال ما از جناب آقای آخوندزاده است در بخش اقتصاد بعد از روی کار آمدن امارت اسلامی که اضافتر از 3 سال میشه در بخش اقتصاد چه کارهای صورت گرفته و در آینده چه کارهای در این بخش انجام بشه بله این پرسش را پاسخ دادن آقای آخوندزاده پاسخ دادن و همچنان ما یک پیشنهاد دارم به عنوان یک جوان یک شهروند از جامعه که با خاطر جوانان چی برنامه‌ها و با خاطر اکثر امروز می‌بینیم در جامعه ما که اکثر جوانان بیکار میباشه و با خاطر نبود اشتغال از کشور بیرون میبرند دیگه با خاطر سطح بالا بردن اشتغال با خاطر جوانان چی کارهایی را مد نظر گرفتین و همچنین در بخش زراعت صنعت دیگه یک هماهنگی باید باشه که پرسش شما را گرفتم یک پرسش دیگه هم میگیریم شما بفرمایید سلامونه ټولو ته نورګل اندړوال د بغلان ولایت فرهنګي فعال جناب والي صاحب په ټوله کې افغانستان وارداتي برېښنا ته ضرورت لري او ترېنه ګټه پورته کوو د داود خان کوم پلان نقشه چې د په کېلګي کې د برېښنا د بند جوړولو پلان په هغه وخت کې اوس ویل کېږي چې د اسلامي امارت په بیا حکومت سره د دغه بند سروي او ډیزاین سوی دا د معلوماتو په اساس ممکن 950 میگاواټه برق تولید کړي د ترڅنګ به زرګونه کسانو ته کار پیدا شي زما پوښتنه دا ده چې د بغلان خلکو ته څه زیری ورکوي چې په کوم وخت کې به د دغه بند عملي چارې پیل شي او خلک به عملا دا پروژه ویني چې چارې پیل شي مننه کوم کور ودان یو بل سوال مخلو تاسو مهرباني وکړئ
نوم مې فیروز خان آریان د بغلان اوسېدونکی او د انجینرۍ پوهنځۍ محصل. پوښتنه مې د اقتصاد له رئیس څخه دا ده، ستاسو ته معلومه ده چې په بغلان ولایت کې د اخري سیلابونو زموږ هیوادوال بې سرپناه کړي دي. څومره داخلي او خارجي موسسات مو راجذب کړي بغلان ولایت ته؟ کور ودان ډېره زیاته مننه. والي صاحب محترم، دوه پوښتنې تاسو ته راجع وې که ورته اشاره وکړئ. یو دوست اوله پوښتنه دا وکړه چې ښاري انکشاف ته څه کوئ؟ برنامې مو څه دي؟ د پل خمري ښار یې وښوده او همدارنګه ولسوالۍ، څنګه کولی شئ چې انکشاف ورکوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ښاري انکشاف خو الحمدلله موږ خپل ملت ولس ته اطمینان ورکوو چې موږ د دې دپاره پوره توجه کړې ده او د آیندې دپاره هم دې ته متوجه یو. تاسو وینئ چې پل خمري ښار کې ډېر پرمختګونه سوي دي، سړکونه پخ سوي دي او پلچکونه جوړ سوي دي او نور د اوبو رسیدګي سوې ده. دغسې مرکزي بغلان کې دلته ډېر فرعي سړکونه پخ سوي دي. د دې دپاره موږ ژمن یو او کوشش کوو چې نور هم په نورو ولسوالیو یا د ولایت په نورو بخشو کې هلته انکشافي کارونه وکړو چې خپل د ښارونو آبادي او نور زموږ ملت او زموږ خلکو ته یو کار پیدا سوی وي، خلک او ولس مو په کار باندې مصروف سوي. مثلا په تیرو 3 کلونو کې څو کیلومتره سړک قیر سوی په بغلان کې؟ بغلان ولایت کې سړکونه په پل خمري ښار کې سړکونه جوړ سوي دي. پر عمومي شارع باندې 2 کیلومتره اساسي کانکریټ سوی دی. همدارنګه د سالنګ تونل څخه چې دورې دغه مربوط کیږي، د بغلان مربوط کیږي، دلته ډېر غټه ساحه او په اساسي او معیاري شکل باندې کانکریټ سوی ده او یا قیر سوی ده. په ډېرو ځایو کې کار سوی دی، مرکزي بغلان کې کار سوی دی، همدارنګه په نور ولسوالیو کې هم کار سوی دی او کارونه اوس هم شروع دي. انشاءالله خپل ملت او ولس ته ډاډ ورکوو چې انشاءالله دا کارونه به نور هم کیږي. او ښاري پراختیا او بیا رغونه هم د یو ماستر پلان په اساس مخکې ځي په بغلان کې؟ بله، بس د ښارسازي وزارت څخه پلان جوړ سوی دی او ښاروالۍ ته ورکول سوی دی. دلته ښاروالي او ښارسازي په همغږۍ سره دلته انکشافي کارونه کوي. دا اوس هم د لوی چوکو څخه شروع بیا تر هغه پله پورې د نساجي تر پله پورې دلته اوس ښه پوره کار شروع دی او په معیاري شکل باندې کار شروع دی. همدارنګه د دې لوی سړک هم غواړو چې دلته بدیل سړک ورته جوړ کړو او د لوی شارع د دې هم وسعت غواړو چې یو طرف او بل طرف ته یا تګزه نور پراخه کو چې د خلکو دپاره سهولت، د خلکو د تګ راتګ دپاره دا خو یو مرکزي نقطه ده. د نو ولایتو د عبور مرور لاره ده. نو د دې دپاره موږ ترتیب برابر کړی دی. انشاءالله د هغه د ښارسازۍ د کم پلان چې هغو طرحه کړی د هغه مطابق انشاءالله ښار ته وسعت او انکشاف ورکوو. بله، همدړوال صاحب د برق د بندونو په اړه پوښتنه وکړه. ویل چې دلته کوم بند جوړیږي؟ بله، د کیلګي بند دا په بغلان ولایت کې یو مشهوره یو مهمه کار دی او چې د دې څخه که خدای جل جلاله موږ ته توفیق راکوي چې دا بند جوړ سو، نو د دې څخه به ډیر برق تولیدیږي، د دې څخه به ډیرې مځکې خړوبیږي. نو په دغه اساس باندې موږ دا پیشنهاد وړی دی. مشرتابه امیر المؤمنین حفظه الله تعالی ته مو دا پیشنهاد کړی د هغه د خوا امر سوی دی پر برېښنا وزارت باندې. هغو بیا هیئتان را لیږلي دي، بیا هیئتانو بررسي کړې ده، سکیچ یې سوی دی، خلاصه کارونه یې تمام سوي دي. تمه ده انشاءالله چې په لنډ وخت کې به خپل ملت او خپل ولس ته به دا زیری ورکړو چې دا کار به شروع شي. ډېره زیاته مننه. اخندزاده صاحب وحیدالله پوښتنه وکړه چې ځوانان بیکاري سره لاس او ګریوان دي او د دې د رفع دپاره څه کوئ؟ څنګه دا ستونزه له منځه وړئ؟ یقینا دا مشکل خو شته او دا لږ بنیادي حل غواړي. ډېر عاجل
د حل لارې خو نسته ورته خو موږ خپل وسې کړي دي په طور د مثال دلته یو شی اضافه کوم چې متاسفانه خیریه بنسټونه مؤسسات موږ سره په انکشافي پروژو کې دوی مرسته نه کوي بنیادي کارونه موږ ته نه کوي دوی ټول کومکونه بشري مرستې دي اضطراري کومکونه دي خلکو ته خوراکي مواد ورکوي موږ په دې اخر کې ډېر هڅه وکړله چې د وړیا کومکونو نه دغه پروژې واړو د کار په مقابل کې خلکو سره مرستې وکړي چې هم د موږ سیمې جوړې سي عوام هم ځوانان مصروف سي په کار باندې ولس هم مصروف سي او هم خلکو سره بشري مرستې وسي په دې حصه کې موږ ډېر کار کړی ده اکثره مؤسسات اوس هغه طرز د کومکونو یې موږ د کار مقابل ته اړولی ده له وړیا کومکونو نه همداسې د خپله د اسلامي امارت هم په بغلان کې لکه مخکې چې ما یادوري وکړله د فابریکو د جوړولو د انکشاف لپاره او موږ په راتلونکي وختو کې له خیره د صنعتي پارکونو پلان لرو چې دلته صنعتي پارکونه جوړ شي کله چې دا پارکونه جوړ شي دلته به د وړو غټو فابریکو لپاره زمینه مساعده شي چې دا به خلکو ته د کار زمینه پکې برابروي نو دغه هڅې موږ کړي دي په دې رابطه باندې او دا ستونزه لږ وخت غواړي چې تر هغو زمینه د کار خلکو ته مساعده شي بله دواړو پوښتنو ته مو ځواب ورکړ د دواړو ګډونوالو ولې بغلاني صاحب که راسو دې ته چې د ولس او د خلکو د ولس او همدارنګه د محلي حکومت ترمنځ فاصله څونه ده فاصله شته که نه بسم الله الرحمن الرحیم دغه محلي حکومت د خلکو نه جوړ ده شل کاله دغه طالبان د خلکو په کور کې وو او هلته یې حکومت و نظام دروده که په پوله وو که په پټي کې وو که ځنګله کې وو که کور کې وو دا خلک د خلکو سره خلک دي دا طالب د ملت نه جوړ دی د ملت زوی ده ورور یې ده پلار یې ده کاکا یې ده دوستان یې دي او دوی تخمینا 9% خلک د بغلان چې امارت کې دي مامورین یا زاړه دولت نه پاتې دي یا نوي راغلي دي بغلانیان دي دا له خپل ملت سره بیخي خلک دي دا له باندې جای څوک نشته او دا خلک داسې نه دي چې دوی په دوه رقمه زندگی کړي خانو قصر نشین او د نشین چې موږ ورته وایو په یو کور کې لوی سوي خلک دي یو کور خلک دي یو د بل عنعناتو نه کلچر نه له غریبۍ نه له ژوند نه ډوډۍ یې هم رقم ده کالي یې هم رقم دي ژوند یې هم رقم ده هغه ناسته پاسه یې هم رقم ده په ګډه سره ژوند کوي ډېر خوشحاله ژوند لرو واټن فاصله نشته د ولس او د محلي حکومت ترمنځ واټن نشته بله مشورې اخیستل کیږي د ولس نه د ولس د مشرانو نه د قومي مشرانو نه لکه څنګه چې تاسو یاستئ محلي حکومت نه مشوره اخلي که نه په ځینو کارونو کې بلکل هغه هر څه کې چې ضرورت وي هغه مشوره اخلي دروازه یې بنده نه ده تر اوسه پورې موږ ته چا نه دي ویلي چې دلته مه راځه هلته پټ مجلس نشته هلته پټ راز نشته هماغه چې مخکې 20 کاله تېر شوي دي اوس هماغه یعنې د امارت د مامورین 90 یا 9% دي خپله د بغلان یا زاړه مامورین دي او چې د امارت ته کار کوي یا نوي راغلي طالبان دي کم تعداد دي دلته د ملت سره خلک دي دې کې کوم داسې مشکل نشته چې هغه یو بل ونه پېژني دروازه بندوي او موږ نه خبره پټه کړي هغه راز پټ کړي یا والی صاحب دی یا نور دی دروازه خلاصه ده زو خپل خبره کوو خپل مشکل وایو حتی مشورې ورکوو مشورې غواړي موږ ته مشورې راکوي په ګډه ژوند کوو خلک روان دي له خارج نه خپله سرمایه راوړي دلته اقتصاد جوړوي دلته کار کوي تاسو ته به مشکل نه وي چې مثلا لاړ شئ والي صاحب ووینئ یا همدارنګه نور مشران ووینئ د بغلان د ولایت ولې ولس هم په همدغو اسانۍ چې تاسو وایئ کولی شي خپل مسؤلین وویني په بغلان زه داسې خپله فکر کوم دا به زما عقیده فکر مه کوئ زه خپله خبره ته وکړم نه لیدلی حال ورته وایم دلته د کلو خلک حکومت له کلو راغلی ده د کلو خلک هیڅ مشکل نه لري دا یو نیم خو په هغه د غربیانو په اصطلاح دیموکراسي کې یو نیم غیبت کوي خپل لیست جوړوي وایي خارج ته ځم او کیس جوړوي یوه خبره کوي هیڅ مشکل نشته ده دا د ما سترګو لیدلی حال ده او زه طالب هم نه یم بله ډیره زیاته مننه ولې احمدي صاحب که راسو دې ته چې تاسو ویلې خدمات کېږي معیاري دي او هڅه مو دا ده چې انکشاف ورکوي دغه صحي خدمات یا روغتیایي خدماتو ته په بغلان ولایت کې څونه متخصص ډاکټران لرئ د بغلان په سطحه چې د امارتي یا د حکومتي روغتونونو په چوکاټ کې فعالیت کوي بسم الله الرحمن الرحیم
دقیق ارقام خو به اوس زما په ذهن کې نه وي. دغه یو ځوان دلته پوښتنه وکړه د کار په رابطه باندې، دته یو لنډ ځواب ورکوم. موږ چې کله اسلامي امارت پر راتګ سره دغه مسؤلیت چې موږ ته راسپارل شوی ده، زموږ ولایتي روغتون د عامې روغتیا د وزارت د تعریف په اساس باندې هغه باید ارتقا کړی وای، او لله الحمد د عامې روغتیا د ریاست او د محلي ادارې او د ولایت په ملاتړ باندې دا هڅه مو پیل کړله او نتیجه یې ورکړله، او زموږ ولایتي روغتون د 110 بستره نه 200 بسترو ته ارتقا وکړه، او په همدغې ارتقا سره تقریبا د ځوان ورور ته زیری ورکوم 110 نفره 115 نفره تشکیل کې تازه اضافه شوي دي، چې دا ټول انشاءالله ځوانان به هغلته به استخدامیږي. دا یو زیری. په همدې ډول باندې د نهرین په روغتون کې هم ارتقا منظوره شوې ده، چې ممکن خو د هغې تر اوسه تشکیل نه دی راغلی. د دې پوښتنې او ده ته مې دا زیری ورکړو. صحیح ده. ښځو ته هم زیری ورکړئ، حتما په دغه چوکاټ کې به میرمنې هم وي، که نه یوازې هلکان به شامل وي؟ ټول هیوادوال هم په دې پوهېږي، تاسو هم پوهېږي. هغه ارګان چې په هغه کې د ښځو کار ته اجازه ده او په خلاص لاس باندې کار کوي، هېڅ ستونزه ورته نشته. هغه د صحت او د معارف ته چې یو پکې موږ یو، لله الحمد په دې کې په کافي اندازه، یعنی کله چې تشکیل لوړېږي چې متخصص زیاتېږي، ډاکټر ورسره زیاتېږي، قابله ورسره زیاتېږي، زنانه نرسه ورسره زیاتېږي، نارینه نرس ورسره زیاتېږي، دا ټول پکې شامل دي انشاءالله. او د متخصصو ډاکټرانو تاسو ویلي چې دقیق ارقام یې نشته در سره، ولې سته د اقل متخصصین؟ یعنی هغه څوک هغه بس د متخصص دپاره ده، هغې کې د اوس عملا یو متخصص ډاکټر فعالیت کوي په بغلان فلحال 3 متخصصین په ولایتي روغتون کې عملا په کار بوخت دي، په داخله برخه کې 3 متخصصین زنانه بوخت دي، په نساء ولادي وارد کې 8 متخصصین مې بوخت دي، په جراحي وارد کې 4 متخصصین بوخت دي، په د اطفالو په وارد کې، او په نوي تشکیل سره تقریبا دغه تعداد په هره برخه کې 4 کسه 5 کسه متخصصین نور هم اضافه شوي دي. بله. صحیح اخندزاده صاحب، ولې ځینې شفاخانې او کلینیکونه دي په بغلان ولایت کې چې کارونه یې نیمګړي پاتې او فعالیت نه کوي؟ مثلا د هغو نه یو د حسین خیلو روغتون ده چې ولس د پوښتنې موږ سره شریکې کړي، د سلا روغتون ده، د دوه کارونه وایي 80 یا تر 90% پورې بشپړ شوي، ولې اوس هماغسې نیمه کاره پاتې، او حتی د دې خطر شته چې دا روغتونونه دي د ساختمانونه دې بیرته ورته خرابه شي، ولې دا نه فعالېږي دا روغتونونه؟ ستاسو دې پوښتنې ځواب کې داسې وایم چې په ټول ولایت کې موږ 4 نیمه کاره پروژې لرو. یوه د ولایتي روغتون نیمه کاره پروژه ده چې په حسین خیلو کې ده، یو په دې سلا کې د 50 بستر روغتون نیمه کاره پروژه ده، یو په خنجانو کې د ګزګل نیمه کاره پروژه ده، او یو هم په ګرداب کې د کلینیک نیمه کاره پروژه ده، چې په دغو ټولو پروژو کې چې زیات د دې فیصدي یعنی کمه فیصدي کار یې پاتې دغه د دې سلا ده، چې 90% د هغې د مغه وخت د ښارسازۍ د انجنیرانو د راپور په اساس باندې د هغې کار مخته تللی ده. ولایتي روغتون 80% کار مخته تللی ده، د ګزګل شفاخانې 50% کار مخته تللی ده، او په همدغه ډول باندې د ګرداب د کلینیک تقریبا 80% کار مخته تللی ده. د دې دپاره په متعددو وړاندیزونو کې موږ وړاندیز کړی ده، د عامې روغتیا وزارت سره دا موضوع شریکه سوې ده، او داسې زیری به انشاءالله هیوادوالو ته ورکړو چې په دې لنډو راتلونکو کې دغه آخري سفر چې ما درلوده جناب وزیر صاحب ته چې کوم موږ وړاندیز موږ کړی و، ژمنه یې را سره وکړله چې په دغو پروژو کې به د ولایتي روغتون کومه نیمه کاره پروژه چې ده، زه به د دې د را روان کال دپاره چې 2014 د 4م کال کې په دې کال کې به د دې دپاره انشاءالله موږ د مشرتابه دفتر ته وړاندیز به کوو او بودیجه به ورته منظورو، ځکه زموږ ته په اولویت کې ولایتي روغتونو د ټولو ولسوالیو نه چې کله ناروغان راځي، آخري امید کوم ځای وي؟ ولایتي روغتون وي. نو انشاءالله چې دغه وعده د موږ سره سوې ده، او د دې دپاره د ولس د ډاډه اوسېږي چې موږ خوب نه دی کړی. انشاءالله ستاسو دپاره که تاسو وغواړئ که ونه غواړئ، موږ هغه ستاسو غږ رسولی ده تر مسؤلینو پر خپل هڅه مو کړې ده، او انشاءالله چې نتیجه هم ورکوي. یو بل زیری په بخښنې سره یو بل زیری د ټولو هیوادوالو ته ورکوو چې هغه 20 کاله په هغه ډالري نظام کې خلک په دې ونه توانېدل چې زموږ درې ګونې د خوست ولسوالۍ چې کومې دي هغلته د هغو دپاره کوم روغتون منظور کړي، له نیکه مرغه په اسلامي امارت د مشرتابه او د محلي اداراتو د ملاتړ په اساس او زموږ د هڅو په اساس باندې هغلته 10 بستره روغتون دا اوس منظور شوی ده. په وسط د کال کې د هغه دپاره د شیخ صاحب د فرمان مطابق بودیجه په نظر کې نیول شوې ده. امید لرو چې نوي کال د راتلو نه مخکې د هغې کار پیل شي. ډېره زیاته مننه. انشاءالله تاسو ته بیرته راګرځو. د خپرونې پاتې برخه وروسته له لنډې دمې. مواد
خوراک ارزان جوه که مردم خریده بیتونه. به خواسته و مشکلات مردم توجه کنند. که ورزشکارا را حمایت کنند. با آموزش دختران توجه کنند. حقانی صاحب د امنیت په تړاو را سره راته وغږیږئ. په بغلان کې امنیت څونه ټینګ ده؟ څونه ولس په آرامه فکر ژوند کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بغلان ولایت کې خو امنیت ان شاء الله 100% کې تأمین دی او ولس و ملت مو مطمئن دی. په شپه او ورځ کې ملت مو خپل هر مشکل دپاره د کوره وتلی شي او د ولایت مختلفو ساحو ته تللی شي او بلکې د افغانستان هرې ساحې ته تللی شي. د هیڅ چا دپاره د هیڅ وګړي دپاره هیڅ امنیتي مشکل نشته. الحمدلله امنیت مو تأمین دی، مشکل نه لرو. او دا سراسري ده په ټول ولایت کې همدغه ډول ده؟ ولس کولی شي چې په آرام فکر سره ژوند وکړي، امنیتي تهدید نشته؟ بله بله، په ټول ولایت کې په شمول د ولسوالیو د حوزو امنیت تأمین دی. ټول ولس په شپه او ورځ باندې 24 ساعته کولی شي چې خپل هر مشکل ته رسیدګي وکړي او په شپه او ورځ باندې ووځي، چاته مشکل نشته. ډېره زیاته مننه. درنو ګډونوالو، د ټولونیوز مایک د تاسو په خدمت کې ده. تاسو کولی شئ د خپلې ستونزې او همدارنګه پوښتنې له مسؤلینو سره شریکې کړئ. پوښتنې اخلو، څوک چې غواړي پوښتنه وکړي لاس د خپل پورته کړي. هغه ورور چې په څلورم قطار کې ناست ده. بسم الله الرحمن الرحیم. ښایسته ګلې منډړوال ته خلوص کومه. د ما پوښتنه له اخندزاده صاحب نه ده چې دغه د وروستیو سیلابو په باره کې چې سرازیر سول چې مالي او جاني زیان یې واړاوه، د خلکو ته مخکې له مخکې د حوادثو ادارې کوم آمادګي درلوده وایه؟ خیر. صحیح، ډېره زیاته مننه. دا دویم قطار کې چې دا مشر ناست ده، مایک کدو ته ورکوئ. مهرباني. زما نوم عبدالوهاب هوتک د همدې سیمې اوسېدونکی یم. صحیح. او د ما دا نظر ده چې واقعا چې په بغلا په پوښتنه مو مشخصه پوښتنه مو څه ده؟ پوښتنه دا د اول خو د خپل نظر هغه وایم چې واقعا په بغلان مرکزي او پلخمري کې ډېر کارونه شوي دي. واقعا د ښار بڼه ډېر ګرځېدل. صحیح، هغه ته اشاره وسوه. که پوښتنه مو اوس سره شریکه کړئ. دغه منطقه چې د فابریکې قند په نوم یادېږي، د دې کې د انکشاف پرمختګ ډېر کمرنګه ده. په هېڅ هرڅه کې داسې د بغلان او د پلخمري په پرتله دلته د انکشافي کارونه پرمختګ ډېر کمرنګه ده. او بلته دوه فابریکې دي، یو سپینزر فابریکه وه، یو د لبنیات، چې د دغه دواړو فابریکې په فعالولو کې بیرته تعمیل کې اسلامي امارت څه هوډ لري که نه؟ تشکر. کور ودان ډېره زیاته مننه. وروستیو قطارو ته موږ فرصت ورکوو که څوک غواړي چې پوښتنه مطرح کړي. هغه ورور چې لاس پورته کړی کیدای شي همکاران مایک ورکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. محمود سروری هستم، یک تن از فعالان جوانان ولایت بغلان. سوال داشتم از جناب والی صاحب، بعد از پیروزی امارت اسلامی چی میزان امکانات تحصیلی برای جوانان ولایت بغلان مساعد شده است؟ کور ودان ډېره زیاته مننه. د والی صاحب د سروری صاحب د پوښتنې نه به پیل وکړو که مشخصه نه وایي د معرف په برخه کې او همدارنګه د لوړو زده کړو په برخه کې فرصتونه څه دي ځوانانو ته په بغلان کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د معرف په برخه او د عالی تحصیلاتو په برخه کې خو الحمدلله زموږ معرف د ولایت په سطحه په شمول د ولسوالیو په ټوله ولایت کې فعاله دی. همدارنګه کم عالی تحصیلاتو پوهنتونونه او همدارنګه لیسې او انسټیټوټونه دا ټول فعاله دي. د ځوانانو دپاره د تعلیم زمینه مساعده ده، هیڅ مشکل نشته. زموږ معرفو رئیس او زموږ د عالی تحصیلاتو رئیس هغه دې ته موږ وار په وار وخت په وخت دې ته متوجه کړي دي چې د تعلیم په بخش کې تاسو خپلې ټولې هڅې وکړئ چې دا زموږ ځوان نسل تعلیم یافته او دا ځوان نسل مو په تعلیم باندې بوخت سي او د بیکارۍ او د تشویش څخه فارغ او په تعلیم باندې مزین سي. بله، د بغلان پوهنتون کې ستونزې شته والی صاحب که نه؟ د بغلان پوهنتون کې خو یو غټه غونډه د عالی تحصیلاتو
وزیر صاحب راغلی و بیا دلته د امتحانو پروسه هم روانه وه. بیا هلته موږ هم هغه مجلس کې شرکت وکړی، خو الحمدلله کارونه یې ښه منظم روان وه، د مشکل خبره موږ نه ده اورېدلې. صحیح. هوتکي صاحب د فابریکو په اړه پوښتنه وکړه. دا مشخصا د قند فابریکه چې اوس موږ تاسو ناست یو په حویلۍ کې، دوی ویلې دلته انکشاف نسته. عملا دغه فابریکې چې اوس په بغلان کې سته، لوی فابریکې لرو، مثلا د سمنټو فابریکه ده، د قند فابریکه ده او نورې فابریکې، دوی دا ټولې فعاله دي. د فابریکو په برخه کې باید ووایم چې موږ د فابریکو په برخه کې کار کړی دی او پوره کار مو کړی دی. د نساجي فابریکه و هغه بالکل فلج و، هغه اوس کار پر وسو، اوس فعاله ده، اوس تولیدات لري. زموږ د فابریکې قند یا د بورې فابریکه چې و هغه فلج و، بالکل هیڅ کار نه و پکښې. اوس جوړه ده، مکمل ترمیم سوه، اوس تولید ته تیاره ده. دارنګه زموږ د غوري سیمنټ غوري فابریکه هغې تولیدات کم و، اوس الحمدلله تولیدات یې یعنی 1 په 2 زیات سوي. هم دارنګه موږ د پایزازۍ فابریکه لرو، د هغې هم اوس تولیدات 1 په 2 دي. نو دغسې چې نور د لبنیاتو فابریکه چې دا ورور یاده کړه، انشاءالله د دې دپاره موږ هوډ لرو چې دا جوړه کړو. موږ بلکې د دې دپاره اراده لرو چې موږ صنعتي پارکونه جوړ کړو، موږ نور هغه کارونه وکړو چې د زموږ ځوان نسل او ځوانان مو په کار باندې بوخت سي، هغه که د تعلیم په بخش کې، هغه که د زراعت په بخش کې، هغه که د اقتصاد په بخش کې. حتی موږ داسې هم کړي دي چې د هغه اندراب د ولسوالۍ مو یو تقریبا غالبا 300-400 کسان دا مو د دې دپاره ترتیب کړي دي چې هغه په دې نظام کې زموږ سره سهیم سي، هغه په نظام کې هلته ځای ورکړو. دغسې نورې ولسوالۍ د بغلان هغه هم په نظر کې نیولي دي چې دا ځوانانو ته یو مصروفیت پیدا کړو او ځوانان خپل د نظام، خپل د ملک او خپل د خاورې په آبادۍ کې خدمت وکړي او ضمناً بیا هغه خپل یو د کور او د اولاد نفقه هم برابره سوي. سلامت اوسئ اخندزاده صاحب. که څه هم دا پوښتنه تاسو ته نه راجع کېږي، ولې ښایسته ګل صاحب پوښتنه وکړه مخکې د دې نه چې دا وروستي سیلابونه وای راووځي، څونه آمادګي وه د بغلان د حکومت له طرفه، مشخصا د پیښو ته د رسېدنې د ریاست له خوا ته؟ دلته په بغلان ولایت کې موږ د استقرار د کمیټې تر عنوان لاندې یو کمیټه لرو، په راس کې جناب والي صاحب د سکرتریت د حوادثو رئیس صاحب دی او موږ هم ورسره اعضا یو ریاستونه. دا هر کال مخکې د ژمي له رسېدلو نه موږ یو جلسې نیسو، مشورې کوو، د ملل متحد دفترو سره رابطې کوو، هغو ته به د خپلو ناستو کې ګډون ورکوو او د واورو د ورښتونو لپاره او د پسرلي موسم کې د سیلابونو د راتګ لپاره موږ آمادګي نیسو. سږ کال هم درلوده، تیاری هم درلوده، موږ په سلګونه خیمې دلته درلودې، خوراکي مواد هم درلودل. په دې تیر استقرار مجلس کې مخکې له سیلابونو نه ډبلیو اف پي موږ سره د خوراکي موادو تعهد کړی و، ډبلیو ایچ او د صحت برخه کې کومک کړی و، هماغه علت و چې په خپل وخت سره ښه رسېدنه وسوله. سلامت اوسئ انشاءالله بېرته راګرځو. احمدي صاحب که په دې تړاو راته وغږېږئ چې د دې دپاره چې په بغلان کې صحي وضعیت لا پسې ښه سي، برنامې مو څه دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لږ به که لږ وخت راکړي زه چې څه سوي دي دغه به هم لنډ درته تشریح کړم. ولې په دې ډېر وغږېدو چې څه سوي، حتی پرتلهیي بحث هم وکړو چې په جمهوریت کې کوم کارونه نه وو سوي تاسو اوس کړي. مهرباني. نو که د ولایتي روغتون چې راپیل کړو ارتقا یوه مسله ده، ټول د ولایتي روغتون انکشاف او دغه دپاره د بیډ برابرول بله مسله ده چې دې دپاره ټول هیوادوال چې کله هغلته مراجعه کوي دوی ویني. په مرکزي بغلان کې زموږ یو روغتون لرو چې د ظاهرشاه په حکومت کې دغه روغتون جوړ شوی ده. د ولایت د مقام په کلک ملاتړ باندې وروسته له دغومره وخت نه موږ وتوانېدلو چې هغې دپاره مستقل ترانس د برق برابر کړو، تر څو چې ځکه موږ تاسو ته معلومات کېږي په صحي برخه کې چې برق نه وي زموږ کارونه ټکني وي. نو د پی ایم ټي دپاره تقریبا د 15 کالو نه وروسته
موږ په دې وتوانېدلو چې هغلته یو مستقل ترانس د برق ورته برابر کړو. په همدې ډول باندې په مرکزي بغلان کې یو عاجله خونه په ستاندارد او معیاري شکل کې جوړ شي. ټول هیوادوال چې خپل ناروغان هغلته وړي هغوی ویني چې هغلته څه سوي دي. په همدې ډول د مرکز څخه 4 کیلومتره امبولانسونه بغلان ته راوړل شوي دي او هغه دوه یې د ولایتي روغتون ته، یو سالنګ ته چې هغلته ترافیکي حادثات زیات وي، او یو یې هم مرکزي بغلان روغتون ته توزیع شوي دي. په راتلونکي کې د ځینو هغو برنامو چې مخکې لا راپیل سوي دي او لا نیمګړي پاتې دي، د هغو تعقیب پکار ده چې له هغې جملې نه موږ مخکې یادونه وکړه چې د نهرین روغتون دپاره ارتقا کارونه هڅې پیل سوي دي، خو نتیجه یې لا نه ده ورکړې، هغه به تعقیبوو. په همدې ډول د تالا او برفک دپاره چې زموږ یو محرومه ولسوالي ده او زما په هر مجلس کې په هر ځای کې چې زموږ د خولې نه به چې کله خبره راوځي اول زموږ دپاره خوستونو اولوېدلو چې لیله الحمد دغې خوا نه مو ډډې ولګېدلې. له دې نه وروسته به زموږ د تالا او برفک دپاره به هڅه کوو که حد اقل روغتون ونه سو کړلی، حد اقل یو CHC+ کلینیک ورته هلته منظور کړو او د CHC+ کلینیک په ساته باندې هغوی ته خدمات وړاندې کړو. په همدې ډول باندې په هغه شروع خبرو کې ما ویلو چې موږ یو څه سپینې ساحې په خپل ولایت کې لرو. سپینه ساحه د عامې روغتیا د وزارت تعریف له مخې نه هغې ساحې ته موږ وایو چې د یو روغتیایي مرکز نه 15 کیلومتره لرې فاصله کې خلک پراته وي، یا داسې تعریفوي چې یوه مور چې ماشوم یې په غېږ کې وي هغه 2 ساعته مسلسل پیاده حرکت کوي او بالاخره هغه ساحې ته رسیږي. نو داسې ساحې موږ په خپل ولایت کې لرو. د هغو ساحو دپاره به د روغتیایي خدماتو د لاسرسي د زیادت دپاره به هڅه کوو، کار به کوو انشاءالله. او په همدغه ډول باندې دا چې موږ ولایتي روغتون 200 بستر ته لاړه، د دې سره باید هغه سامان وسایل چې ورته ضرورت پیښیږي دا به انشاءالله ورته برابرو چې دا د کیفیت له نظره هم دا خدمات معیاري شي. یو ستونزه چې احمدي صاحب ولس شریکه کړه موږ سره هغه دا ده وایي کله چې موږ ولایتي روغتون ته مراجعه کوو او ډاکټر نظر ورکوي چې باید د 2 مریض بستر سي، د امر دپاره وایي باید ریاست صحت عامې ته تاسو که باید مراجعه وکړي. داسې یو ستونزه شته یا همالته چې کله ډاکټر تصمیم ونیسي اما ډاکټر صلاحیت لري چې بستر یې نه دا لږ په اشتباه باندې اخیستل سوې ده. دلته هغه ورونه چې غواړي مثلا د پاسپورت ته د دوی د ناروغي هغه تصدیق هغه تایید سي، بلې هغلته چې دا هغه کمیټه دغسې جوړه سوې ده چې نظر به متخصصین ورکوي، هغه آخري مهر و تایید د عامې روغتیا د ریاست سره ده هغوی یې مهر کوي. یعنې درځي بلې هغه صرف د هغه تصادیقو دپاره همدغه کمیټه یا همدا تصدیق ولې په خپله روغتون کې نه کېږي؟ اوس د یو چا مریض به ډېر جدي مشکل لري، دا به تاسو پسې درځي ریاست ته او هلته به یې تاسو ورته تصدیقوئ. ولس ته باید اسانتیا رامنځته سي. که دغه هم تر یو حده پورې موږ ګرچې د ولس دپاره د اسانتیا په خاطر باندې دلته په ولایت کې دا کار پیل کوي، که نه وي د تصادیقو دپاره فقط و فقط فیصله په مرکز کې ده چې هغلته د وزیر اکبر خان په روغتون کې هغلته باید د دوی د متخصصینو له نظره دا ناروغ تیر سي. په دې معنی ځینې هیوادوال خو داسې توقع لري چې یو عادي ناروغي هم لري، د دې په خاطر چې پاسپورت ترلاسه کړي هڅه کوي چې زما دا ناروغي داسې را تصدیق کړه چې هغه د پاسپورت ریاست موږ ته پاسپورت راکړي. په داسې حال کې چې هغه ناروغي چې د موږ د هیواد په کچه البته نه تنها بغلان د افغانستان سیستم صحي چې دا ریفرل سیستم ده، کوم روغتیایي خدمات چې موږ په ولایت کې خلکو ته عرضه کوو هغه ورته عرضه کوو، کوم وس نه کېږي نو موږ هغه زون ته ریفر کوو، د زون که وس نه کېږي مرکز ته ریفر کېږي. یعنې هغه ناروغۍ چې د هیواد په کچه باندې د علاج وړ نه وي نو هغوی باید د هیواد بهر بیا د هغو دپاره تصدیق وسي. کور ودان سلامت اوسئ احمدي صاحب. ولې بغلاني صاحب د امنیتي ځواکونو برخورد ولس سره څنګه ده؟ تاسو راضي یاستئ د امنیتي ځواکونو د برخورد نه ولس سره؟ بلې امنیتي ځواکونه د موږ خپل اولادونه دي، زموږ د کور کلي بچیان دي. موږ خپله او دا خلک هېڅ پکې نه ویني، موږ داسې یو شی نه دي لیدلي نه م اورېدلی دي چې هغه د خلکو سره بد وضعیت کړی. امنیتي ځواکونه خلک ډېر خوشحاله دي ځکه د ملت بچیان دي. ما مخکې وویل چې 99% خلک د موږ خپل د ولایت خلک دي، د خپل کور کلي خلک دي، نو هغه په دې کور کلي کې لوی سوي دي. هغو برخورد موږ سره له خلکو سره عادي برخورد ده. بله مخکې مثلا په اولو خبرو کې والي صاحب ویلي چې په بغلان ولایت کې د بېلابېلو قومونه ژوند کوي، بېلابېلې مفکورې دي همدغه ډول د یو قومي مشر په صفت سمتي قومي دا برخوردونه خو به نه کېږي د محلي حکومت د خوا ته نه. نو که اجازه راکړې موږ 4 پړاوه تېر کړي دي.
یو پړاو دا و چې بغلان کې د روسانو مقابل کې دومره کلک جهاد سوی و چې ولایت کیان موږ نه تښتولی و. په 13 ولایتو کې اولین ولایت چې تښتېدلی و مجاهدینو ته یې پرېښی و له سقوط نه مخکې هغه بغلانیان وو. په دې کې پښتون، فارسیوان، تاجک، ازبک، هزاره ټول ګډ وو، سنګر یې ګډ وو. دلته ناست هم دي زاړه مجاهدین، زیوین مقابل د قدر دي، دو جنګ کړی و. دوم د افغانستان تجزیه وه چې شمالي ټلوالې غوښتله، بیا هم د بغلان دغه مختلف قومونه چې نومونه مې واخ پښتون، تاجک، ازبک، هزاره، فارسیوان، پښتون په ګډه د تجزیه مخه نیولې وه. اوس قصه سرقم نه ودرېږه راځم، لږ وخت راکړې، لږ اوږد راځم. درېیم هغه وخت و چې بیا مالک او سالنګي د طالبانو د اسلامي تحریک سره جفا وکړه او دوی لاره یې قطع کړه. دغه ځمکه ده، دغلته د افغانستان د اوسني ټول وزیران دلته راغلي وو او دلته ټول فارسیوان زیات اوسېږي، تخمینا 60% پښتانه دي. او دغه مجاهدینو خپل توپک راواخیست، خپلې چنټې راواخیستلې، هغوی ساه خوشې کړې وه، پناه یې راوړې وه موږ ته. او دوی 14 ورځې هغه سر د بدخشان موږ ته ګرداو ته راغلي وو، او دا سر له بامیان راغلي وو پوزیشان ته، او دا سر له هغه نه له بادغیس نه راغلي وو چې لږ هغه ته د خوجالوان دښتې ته. د ټولو دغه د بغلان ټولو قومونو د دغه میلمنو چې دلته راغلي وو دفاع یې وکړه. دا یې قندوز ته بوتله، دا یې ازاده کړه. څلورم دفعه اولین سنګر په جریخوش کې د بغلان د مبارکو مجاهدینو په لاس والوته. اولینه ولسوالۍ چې سقوط وکړ د موږ د ازبک قومونو برکه کې، او له دې نه اسلامي امارت کامیابه شو. اوس که تاریخي بحث ته اجازه وکړه، خلاص مې کړه. نو اوس که دغه دا چې متحد هم دا کار کړی ده، اوس هم متحد یو. دا کار یو قوم نه ده کړی، یو چا نه ده کړی، دغه ټول دغه قومونو کړی ده. اوس هم په متحد یاستو. که بغلان ته وګورو نو یو وړکی افغانستان ده. ډېر په ګډه په خوشحاله ژوند کوو، ډېر خوشحاله یو. یو وارې بیا ګډونوالو ته ورګرځو او هغه دوه کسه چې مخکې اوچت سوي وو او پوښتنه وکړي. حاجي صاحب تاسو مهرباني وکړئ، اوله تاسو خپله پوښتنه وکړئ، بیا تاسو ته انشاءالله همکاران مایک درکوي. مایک را به حاجی صاحب بدهیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خوش آمد میگیم به والی محترم خود که تشریف آوردن در فابریکه قند. ما به عنوان مولای امام قشلاق اختر از مردم اهل تشیع، واقعا ما از 2 نفری که در اینجا تأسیس گذار برای جامعه بوده تقدیر تشکر میکنیم. یک از مولوی صاحب نقیب الله امام جمعه محترم فابریکه قند، دوم از مسئول محترم حوزه اینجا. اشاره‌ای که فرمودن جناب موسفید محترم ما که فرمودن از اقوام دیگر یاد کردن بنی که خدا حفظش کنن، ولی ما از اونجایی که گفتن که انتقاد کنید ما جرئت نداشتم که انتقاد کنم. مرا امی خلاصه احساساتی به ما داد که ما از روی صداقت راستی اگر یکی از مسئولین محترم ما به زبان فارسی خلاصه به جواب مردم و سوالات مردم پاسخگو می بود که یک دلخوشی برای ما هم می بود، خیلی ممنون و سپاسگزار. این از باب خدا میداند نصیحت و دلسوزی بوده، نه خدای نکرد از باب کدام انتقاد و چیزی. بر محمد و آل محمد صلوات. تشکر. مایک را باجی صاحب بتن. بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالصمد مجاهد هستم. یک گفتنی دارم به والی صاحب محترم. در ولایت بغلان پیشتر که آقای صاحب برای مردم تشریح داد، ولایت بغلان در زمان اتحاد جماهیر شوروی که بسیار خرابی ها و تلفات زیاد مردم بغلان دادگی است. به خصوص از پرسش معمی است، اکثریت مردم بغلان مجاهدینی که گبانده و مردم بغلان معلول و معیوب هستند و از تمام اقتصادشان خراب و در حالت جنگ بودند. دیگر از بغلان، از افغانستان، از تمامیت از افغانستان دفاع کردن. یکی ما از والی صاحب محترم، از مسئولین امارت اسلامی سوال معمی است که تجاوز اتحاد جماهیر شوروی را میگین که باید با اون مجاهدین هم سهم داده شود. بله سهم داده شود. یکی تجلیل از روز تجاوز شوروی را بله او بس کلان است تجلیل کنند در ولایت باید از مجاهدین باید بیان امروز را تجلیل کنند. سوال من پلندو به دا بحث را طول کو د اجملی سے انتقاد ته حکومتمن پام و کزوا برکی. بسم الله الرحمن الرحیم.
محترم مولوی به جواب محترم مولوی صاحب که گفتن که همین جوابات سوالات مذکور که مثلا به فارسی داده شود خوب هستند. در اول متوجه نبودیم، انشالله جوابات شما را انشالله به فارسی میدادیم و فعلا اگر کدام سوال باشه انشالله ما در فارسی. بس راټولو په دې ټکي څونه هماهنګي سته د امنیتي او دفاعي ځواکونو ترمنځ په دې ولایت کې؟ الحمدلله ثم الحمدلله هماهنگی در مابین ارگانهای نظامی و ملکی 100% است. الحمدلله کدام اختلاف و یا کدام عدم هماهنگی نیستن. انشالله در تمام ادارات نظامی و ملکی و امنیتی اتحاد و اتفاق و هماهنگی هستند. و حرف اخیرتان خواستتان از مردم ولایت بغلان؟ خواست ما از مردم باغلان این است که الحمدلله ثم الحمدلله یک نعمت بزرگ خداوند جل جلاله به ما و شما دادن که در افغانستان ما و شما یک زعیم، یک قائد 100% متشریع شیخ الحدیث، یک واحد قیادت هستند و در تمام ملک ما و شما اتفاق و وحدت است. در تمام ملک ما و شما یک نظام شرعی هستند. در تمام ملک ما و شما امنیت 100% تأمین است. اشغال ختم شدن. از مردم از ملت خود امی تقاضا داریم که شکریه امی نعمت عظیم را ادا بکنه و شاکرین باید باشه، باید خوشحال باشه از امی نعمت بزرگ خداوند. خیلی سپاسگزار فرصتتان آقای والی و همین گونه مهمانان دیگر گرامی و حضار محترم. به این ترتیب میرسیم به پایان برنامه. وقت بر همه شما خوش. ارزان جوه که مردم خریده بیتونه. به خواسته و مشکلات مردم توجه کنند. که ورزشکارا را حمایت کنند. با آموزش دختران توجه کنند.